مثبت ژوند قدر من اوریدونکو سلام مثبت ژوند خبرونه ته خراغلی هڅه وکړئ چې ځانګړي اوسئ غواړئ په خپلو کارونو کې مو غوره اوسئ که مو ځواب مثبت وي نو دغه جمله په لوړ آواز تکرار کړئ زه غواړم تر ټولو غوره اوسم پریږدئ چې د دغه غږ انعکاس مو ذهن ته داخل شي او په ناخبره ضمیر کې مو ثبت شي زه غواړم تر ټولو غوره اوسم تاسو کولی شئ په هغه چا باندې بدل شئ چې غواړئ او خوښیږي مو خو لومړی باید دا باور وکړئ چې تاسو کولی شئ کله مو چې دغه ډول فکر وکړ بیا وروسته په عمل کې د ثابتولو لپاره لاس په کار شئ که غواړئ په تر ټولو غوره ډاکټر انجینیر وکیل او یا هم هر بل مسلکي کس چې ستاسو خوښیږي بدل شئ نو د اوس وخت لپاره مطالعه وکړئ او زده کړئ دومره مطالعه وکړئ او معلومات ترلاسه کړئ چې په هغه برخه کې تر ټولو غوره وي نه یو معمولي مسلکي کس د غوره والی لپاره باید خپله ټوله هڅه وکړئ زه خو په دې اند یم چې که غواړو د ځان لپاره یو مسلک وټاکو نو د غوره مسلکي توب لپاره باید خپله ټوله هڅه په کار واچوو که غواړئ تر ټولو ښه او غوره هنرمند شئ نو ډیر وخت باید تمرین ته ورکړئ تمرین په اړونده برخه کې ستاسو د پیاوړتیا لامل کیږي او په ټول توان باید دغه کار وکړئ هغه کسان چې نن بریالي دي هیڅ داسې کومه بله ځانګړتیا نه لري هغوی هم معمولي نارینه او ښځې دي خو څه شی چې د دوی د بریا لامل شوي هغه هڅه ده کله چې نور تسلیم شول دوی تسلیم نه شول او خپلې هڅې ته یې دوام ورکړ په داسې حال کې چې ځینې په دې قانع شول چې همداسې معمولي اوسي او عادي ژوند ولري دوی قانع نه شول او غوښتلې چې باید د لوړې کچې ژوند ولري نه داسې چې لاس یې بل ته غځولی وي او یا له بل چا سره کار وکړي دوی غوښتل داسې کار وکړي چې نور خلک ورسره په کار شي او د نورو خلکو لاسنیوی وکړي او خیر یې ورته ورسیږي تاسو هم کولی شئ ځانګړي واوسئ یوازې اړتیا دا ده هر کار چې کوئ ښه ډیر زیار پکې وباسئ او هڅه وکړئ بل ګام واخلئ ډیره هڅه وکړئ او مه تسلیمیږئ تاسو چې کوم خبر لولئ کیدای شي عنوان یې داسې وي وکلن ماشوم کولی شي ډیره تیزه او په تر ټولو غوره بڼه پیانو وغږوي خو دوی دا نه وایي چې دغه وکلن هلک هره ورځ لس ساعته تمرین کوي څو وکولی شي غوره پیانو وغږوي بریا خپله یو ځانګړی او ساده فرمول لري ټوله هڅه وکړئ خلک له دې کار سره مینه لري یوازې دا هم بسنه نه کوي چې ټوله هڅه وکړئ لومړی باید پوه شئ کوم کار باید وکړئ کله مو چې موخه روښانه کړئ بیا هغه وخت خپله ټوله هڅه په کار واچوئ له معمولي نړۍ سره خدای پاماني وکړئ او ځان مه پکې محدودوئ پیل یې کړئ یو ساعت زیات تمرین وکړئ یوازې همدومره کافي ده چې پر خپل اړونده فعالیت یو ساعت نور فعالیت ورزیات کړئ خپله ټوله هڅه وکړئ او هدفمن ژوند پیل کړئ تل خپل ټول توان څخه کار واخلئ څه چې نن کرئ سبا به یې هرومرو ریبئ کله چې په دفتر یا بل کارځای کې کومه پروژه او دنده درسپارل کیږي نو هڅه وکړئ چې په تر ټولو ښه بڼه یې سرته ورسوئ او مدیر ته یې تسلیم کړئ داسې کار وکړئ چې در پام یې شي کار داسې ترسره کړئ چې کله یې ورته سپارئ خوشحاله شي او ټول وخت دې و تکړه او پیاوړي انسان حساب در باندې وکړي هر کار ښه کار کیدای شي خو په دې شرط چې تاسو خپله هڅه وکړئ او په تر ټولو غوره بڼه یې ترسره کړئ او هڅاند اوسئ کله چې تاسو خپل د کار د ښه والی لپاره هڅه کوئ نو د هغه کس لپاره هم ارزښت پیدا کوئ چې دنده یې درته سپارلې ده دوی هرومرو ستاسو د کار قدر کوي او ارزښت درکوي دغه څه نه یوازې په کاري محیط کې صدق کوي بلکې د یوې مور یو پلار یا د ژوند د شریک په توګه هم باید تر ټولو غوره واوسئ څو مو اولادونه یا د ژوند ملګری درباندې باور وکړي او تر څنګ مو واوسي مینه درسره وکړي او ستاسو په څیر شي که په داسې یو موقعیت کې وایي چې له کارځایه بل شرکت او یا بل ښار ته واستول شئ نو خپلې چارې داسې ترسره کړئ چې بل وخت هم د دغه کار لپاره تاسو وټاکل شئ ځکه په دې سره به تاسو یو متفاوت ژوند تجربه کړئ چارلز ګینګزلی ویلي دا چې ځان مجبور کړئ څو یو کار ترسره کړئ او خپله ټوله هڅه وکړئ پر ځان کنټرول ملګرتیا هڅه د ارادې قوت رضایت خوښي او نورې زرګونه ځانګړتیاوې په تاسو کې پیاوړي کیږي دا هغه ځانګړتیاوې دي چې یو پیاوړی یو بریالی کس لري که تاسو هڅان و یو د یو کار د ترسره کولو په لاټه کې وی هرومرو به یې ترسره کړئ موږ ټول د یو څه وخت لپاره په دې خاورینه کوره کې ژوند کوو او نن یا سبا به له دې نړۍ څخه سترګې پټوو خو دا چې تر څه وخته پورې ژوندي وی له ژونده خوند واخلئ خلکو ته خیر ورسوئ د بېوزلو کسانو لاسنیوی وکړئ او د ژوند له هرې شیبې ګټه پورته کړئ تاسو باید تل روغ پیاوړي او هوښیار اوسئ څو هم د ځان او هم د نورو لپاره یو څه وکړای شئ
په دې نړۍ کې ډیر ښه کارونه شته چې تاسو یې باید ترسره کړئ. نړۍ تاسو ته اړتیا لري او تاسو باید دغه اړتیاوې پوره کړئ. اوریدونکو، نننۍ مثبت ژوند خپرونه مو تر همدې ځایه وه. تر بیا د خدای پامان.